افغانستان باید د کرکټ د لاخه کېدو لپاره یو لوی لیگ پیل کړي. بل طرف په میجر کرکټ لیگ کې د راشد خان دوی ټیم نیمه پایلو ته لار پیدا کړه. د شرډبال درنو سارونکو خراغلاست. راشد خان وای افغانستان باید د کرکټ د لاخه کېدو لپاره یو لوی لیگ پیل کړي. د افغانستان د کرکټ د ملي لوبډلې د شلوریزو سیالیو کپتان راشد خان وایي چې د افغان کرکټ د لا پرمختګ او غوړېدو لپاره باید د افغانستان پریمیر لیگ سیالۍ پیل شي. راشد خان د امریکا غږ سره په یو ځانګړي مرکې کې ټینګار وکړ چې د لوی تجارتي لیگ په پیلېدو سره به د افغانستان کرکټ ډیر پرمختګ وکړي. هغه د بیلګې په ډول د بنګلادیش یادونه وکړه چې د شلوریزو سیالیو له پیل کېدو وروسته یې کرکټ ډیر تغییر کړی دی. راشد خان وویل چې دغه لوی تجارتي لیگ پیلول دومره لویه پانګه نه غواړي او په خبره افغان کرکټ بورډ په خپلې بودیجې سره هم کولی شي دغه لیگ ترسره کړي. د افغانستان کرکټ پریمیر لیگ څو کاله مخکې په متحده عربي اماراتو کې وشو چې لا یې دویم سیزن نه دی شوی. افغان کرکټ بورډ په یو تازه اقدام کې اعلان کړی چې د دغه لیگ لپاره مالي ملاتړو ته ضرورت لري. راشد خان وویل چې په دا ډول لویو تجارتي لیګونو کې به افغان ځوان استعدادونه له نړیوالو لوبغاړو روزونکو سره یو ځای لوبې کوي. نوې تجربې به ترلاسه کړي او له دې لارې به افغان کرکټ ښه استعدادونه پیدا کړي. هغه وویل چې داسې هیڅ کوم خنډ نه لیدل کېږي چې دغه لیگ د پیل مخه دې ونیول شي. راشد خان چې په امریکا کې په میجر کرکټ لیگ کې لوبیږي د افغانستان د کرکټ په یو نور مسایلو هم وغږېده. بل طرف میجر کرکټ لیگ کې د راشد خان دوی ټیم ایم آی نیویارک نیمه پایلوبې ته لار پیدا کړه. راشد خان دوی د واشنگتن فریډم ټیم ته په ماتې ورکولو نیمه پایلوبې ته لار پیدا کړه. د واشنگتن او ایم آی نیویارک لوبډلو ترمنځ د یو جالبې لوبې وروسته ایم آی نیویارک وکولی شو چې واشنگتن ته په 18 منډو ماته ورکړي. د دغې لوبې پچه واشنگتن ټیم وګټله او د بیټنګ پریکړه یې نیویارک لوبډلې ته ورکړه. راشد خان په 15 توپونو 2 منډې او سټیون ټایلر په 12 توپونو 15 منډې وکړې. د واشنگتن لپاره د بالینګ برخه کې مارکو جانس په 4 اوورونو کې 12 منډې ورکړې. یو لوبغاړی وسوځو. نوراد جی په 4 اوورونو کې 40 منډې ورکړې. کوم لوبغاړی ونسوځو. عاقل حسین 3 اوورونو کې 40 منډې ورکړې. یو لوبغاړی وسوځو. هندریکس په 1 اوور کې 14 منډې ورکړې. کوم لوبغاړی ونسوځو. واشنگتن فریډم د نیویارک د 122 منډو د هدف په تعقیب کې پاتې راغلل او په 6 اوورونو کې د 9 لوبغاړو په سوځېدو یوازې 125 منډې وکړې او لوبه په 14 رنزونو ایم آی نیویارک ته وبایلله. د واشنگتن لپاره د بیټنګ برخه کې ماتیو شارټ په 8 توپونو 8 منډې وکړې. ګوس په 15 توپونو 40 منډې وکړې. مختار احمد په 19 توپونو 19 منډې وکړې. ګلن پلیپس په 19 توپونو 40 منډې وکړې. هندریکس په 3 توپونو 2 منډې وکړې او مارکو جنسن په 23 توپونو 28 منډې وکړې. د نیویارک لپاره د بالینګ برخه کې ټرین بولټ په 4 اوورونو کې 40 منډې ورکړې. 4 لوبغاړي وسوځول. ډیوډ وای 4 اوورونو کې 25 منډې ورکړې. یو لوبغاړی وسوځو. راشد خان 4 اوورونو کې 28 منډې ورکړې. کوم لوبغاړی ونسوځو. د یادونې وړ ده چې د لوبې غوره لوبغاړی ډیوالټ برایوز ونیول شو. دغه بریا سره راشد خان دوی وکولی شو چې نیمه پایلوبې ته لار پیدا کړي. په نیمه پایلوبه کې به ایم آی نیویارک د ټیکزاس سوپر کینګس لوبډلې سره مخامخ شي. د یادولو وړ ده چې سټل ورکاست لا د مخه فاینل ته لار پیدا کړي.